سلام درنولدونکو تاسو له شمشاد څخه مهراغ ګورئ څه باندې څلوېښت کاله کېږي چې په افغانستان کې جګړه روانه ده دلته له هر تحول سره د دې سولې په ځای نوې جګړه رامنځته کېږي اوس چې د حکومت او طالبانو ترمنځ د سولې خبرې روانې دي ورسره جوخت بیا جګړې هم شدت پیدا کړی د پاکستان لومړی وزیر عمران خان وایي چې د موږ او د پخوانیو مشرانو لوی اشتباه دا وه چې د افغانستان په جګړه کې ځان ښکیل کړ بلخوا طالبان وایي چې په افغانستان کې د جګړې سبب ولسمشر غني ده کله چې ولسمشر غني له واکه تیر سي نو جګړه به هم پای ته ورسیږي خو ولسمشر غني وایي چې طالبان سوله نه کوي د جګړې لامل طالبان دي او له واکه څخه زه د خلکو په رایه باندې واک ته راغلی یم کله چې خلک وغواړي د خلکو په رایه به بېرته واک نوي ولسمشر ته پرېږدمه که چیرې زه اوس وخت واک پرېږدمه نو د ډاکټر نجیب سرنوشت به افغانستان سره مخامخ شي ځکه چې هغه هم واک پرېښود کور په کور داخلي جګړه رامنځته سوه نو زه نه غواړم چې افغانستان یو ځلې بیا په کورنۍ جګړې باندې بدل سي او د نن شپې بحث مو همدغه جګړه ده د جګړې لامل څوک دي په افغانستان کې ولې جګړه نه ختمیږي دا او دې ته ورته نورې پوښتنې دي چې په پروګرام کې موافق او مخالف دوه میلمانه راسره دي یو په استودیو کې د فلا او ملي بیداری ګوند مشر ښاغلی یاسین حبیب او په آلمان کې پخوانی نظامي ښاغلی توریالی زازای راسره ده تاسو ښه راغلاست وایم په خیر راغلاست پروګرام ته زازای صاحب پایله تاسو نه کو په افغانستان کې د جګړې عامل څوک دي ټولې نړۍ ته هم جوته ده افغان ولس ته هم جوته ده چې عاملین د جګړې په افغانستان کې څوک دي دا هماغه پخواني اشرار همدا اوسني اشرار چې مجاهدین ورته وایي دا طالبان دا دوی ټول په پاکستان کې روزل شوي دوی د ټولو د یوې ویالې اوبه څښلي دي مونږ ته نمونه فرق کوي د دوی هدف فقط یو هدف ده ولس ووژنه وطن وران که تر څو چې خپل قدرت په لاس ته راوړي د دوی بل د ولس دپاره د وطن دپاره ګټې اصلا نه پیژني دا دوی د دوی یوازینۍ ګټه د دوی د ولس تباه کول دي د وطن ورانول دي دا تاسو خپله په عملي سترګو ولیدل چې په دې هېواد کې هغه ناوړینې وکړلې هغه بشري ضد اعمال یې ترسره کړل چې په نړۍ کې ساری نه لري طالبان بیا وایي چې د جګړې لامل ولسمشر غني ده که دی واک پرېږدي جګړه ختمیږي نه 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 زه به یو وړه تبصره وکړم طفلې دامنګیرې من آخر کې ریبانګیر هم شد د طالب سره سوله هماغه د ګلبدین سره سوله ده ګلبدین راغی چسپکي مینونو سره شورای نظار دلته په افغانستان کې ورته پرته ده طالب هم چې ورته راشي بیا به نو د دې ناورینو لمن څوک ټوله نه کړي دا د هر چا شخصي نظر چې هغه بل مثلا زما دریز ملي دریز ده زه افغانستان د افغانستان دپاره غواړم زه افغانستان د افغانستان ولس نپاره غواړم که د شمال نه تر جنوب پورې که د شرق نه تر غربه پورې اشخاص په یو مملکت کې څو کاله حکومت کې ځي بل انتخابي رئیس جمهور راځي اما نظام ړنګول د حکومت ړنګول وطن ورانول اما د دوی دلیل چې دا وړاندې کوي چې ولسمشر لرې سي سوله راځي د څه په خاطر ده چې تاسو وایي جګړه دوی غواړي دوی وایي چې موږ جګړه نه غواړو موږ سوله غواړو د ولسمشر لاسونه خو په وینو نه دي ککړ او د پر رشوت او چور چپاول نه دي ګر دوی خو تاسو زه تاسو کوم ته د شورای نظر جهادي قومندانان لکه تمام دي نور خلیلی محقق نمونه نه راځي د مسعود کورنۍ تاسو دوی وګورئ دي نه پیژندل شوي څه د طالبانو هدف هدف زما طالبان و چې دوی وایي جګړه په ولسمشر پورې اړه لري چې دی لرې سي جګړه ختمیږي دوی وایي چې موږ جګړه نه کوو موږ جګړه ختموو طالبان وایي طالبانو د ډېر واړه وړې مسلې نه شروع وکړه ورځ په ورځ ورځ په ورځ ورځ په ورځ دوی تقاضا وي دې ته ورسېدلې چې مثلا د دوی زندانیان خوشي کړي هغه یې خوش کړل ورته د دې لپاره چې یو سوله وشي بیا یې بل تقاضا دا وه چې د 2000 نفر نور خوشي شي اوس بیا تقاضا دا ده چې ولسمشر باید وروسته شي تاسو ولیدل چې د نجیب سره شهید نجیب سره څه لیبې وشولې د افغانستان د یو مشروع رئیس جمهور یې د ارګ په مخ کې ووژلو په دار یې وزغړولو دا یو لوی سپکاوی یو لوی قوم پښتون ته وو بیا لوی سپکاوی لوی پکتیا ته وو په تاریخ د افغانستان کې به
هیڅ یو قوم دا کار نه کړي چې د هیواد یو جمهور رئیس راوله په دې سپکاوی سره په داری وزړوه او وی وژنه. هغه د سولې چیغې وهلې، هغه د سولې قهرمان و. موږ نور بل قهرمان په دې هیواد کې نه لرو. زه په خپل هم پرچمی نه یم، مګر د دې لپاره دا خبره کوم چې حق د خدای نوم ده، دې ته باید سړی تان کړي. دا چې طالبان وایي چې ولسمشر له واکه لرې سي سوله راځي او جګړه ختمیږي، دا غلطه ده. دا غلطه ده که زه زما یو وړاندیز ده، یوه تمنا ده، یوه هیله ده، یوه توقع ده د ښاغلي ولسمشر نه چې دی باید د خبري رسنۍ له لارې نه نړیوالې ټولنې ته ووایي چې دا ازمویل شوي ډلې ټپلې دي، فاشیستي سکتاریستي ډلې ټپلې دي. دوی باید قدرت کی سهیم نشی، دوی باید وځپل شي او د افغانستان نظام حکومت چې د غربي نړۍ ډیر مصارف هلته کې کړی دي، د سول دپاره راغلی دي، جنګ ختمولو دپاره راغلی دي، بیرته غواړي دا هماغه د شهید نجیب وخت تکرار کړي. دا ولس دغه وخت د دغو اشرارو زهر څکلي دي. جګړې عامل پخوانی مجاهدین شورای نظر، نن چې طالب دا ټول په یوه ډله دوی سوله نه غواړي، نن چې تاکید کې ولسمشر ولاړ چې بیا به هغه ترخه تجربه تکراری په افغانستان کې. و جواب آقای زازی میگم که اصلا عاملین بدبختی در افغانستان جنگ، مصیبت، خون خرابی، بدبختی و تجاوزات بیرونی ها همه حزب دموکراتیک خلق بودند که با کودتاهای ننگین و خائنانه ایشان اوزار در افغانستان چنان به یک به فلاکت بار رساندند افغانستان در برابر مخالفین خود، در برابر عناصر خداپرست و دیندار فقط به یک جهنم مخوب جور کردن. بالاخره کار به جایی شد که جنگ بالای مردم، مقاومت بالای مردم، قیام سراسری در افغانستان بالای مردم، اینمی اواریون یا اینمی تفنگ بدستان بی فرهنگ حزب دموکراتیک خلق ای را به وجود آوردن که امروز آقای زازای این مسئله را مطرح میکنه، اونا را در گندی خیر میشانن و گویا هم عالم به نام اشرار. دکتر صاحب غنی هم نظرش ایست که اگر ما به مثل دکتر نجیب موقف رها کنم به وضعیت افغانستان به مو وضعیت میرسه که خانه جنگی و جنگ داخلی میشه. بهانه است به خاطر که اقتدار خوشش آمده، چوکی حرف خوشش آمده، پلو چلو گفته آقای بشر دوست خوشش آمده. حال مثل دوران شهید استاد برهان الدین ربانی است که استاد برهان الدین ربانی رئیس جمهور بود، آمد در هر اما در بنی اول نشست بنی اول فیصله کردن که آقای شهید استاد برهان الدین ربانی قدرت بده به اونمو رئیس اداره معقد و عیتشان و کابینه ایشان که در بن جور شد تعیین شد بسپارن. و راستی هم شهید استاد برهان الدین ربانی هم این کار کرد. آنم غنی هم این هم کار باید بکنه. اگر استاد ربانی طرفدار از این بود که باید چوکی به شکل سلامیز بگره جمهور دیگه واگذار شود، چرا حکومت خودشانه که صبغت الله مجدی برای مدت دو ماه یا سه ماه بود، بعد از او باز استاد ربانی و بعد انتخابات حکومت دیگه، تا آخرین روز اینا چوکی را با خود میگشتاندن. اگر اینا واقعا تعهد به یک چیز خدمت شما عرض بکنم، کجا در او عصر زمان دسایس استخبارات بیرونی ها بود، مثلا کاجیبی که اونم آواری از جمله مدافعین حزب دموکراتیک خلق بودن، اونا انتقام به خاطر گرفتن انتقام شکست های پی در پیشان در برابر مردم افغانستان، اما آمده استخبارات کشورهای همسایه به خاطر خاتمه جنگ چرا به برادرای مسلمان و مجاهد خود همی حکومت واگذار نکده؟ اون زمان جنگ های داخلی شد وطن. آقای علی او وقت تو گذشت آل را گرد بزنی، شما گفتید شما از موقف ترسن به شکل سلامیز برای جنگ رو باید خب امو وقت که امو جنگ ها شد، امو دخالت های بیرونی ها شد به شمول کاجیبی کمی کودتای 26 سرطان سال 1352 را کاجیبی را انداخت که داوود به قدرت رسان در پس پرده رهبرای داخلی معاملش کاجیبی و خلق بود و همچنان کودتای ننگین خونین فاجعه آمیزه که تا به امروز در آتشش می سوزیم، در درد رنجش می سوزیم ملت ما، کاجیبی را انداخت. حالا مدی جنگ فعلی هم خلق است و من دیگه چی میگم، من دیگه چی میگم، بعد از این که سقوط حکومت نجیب و وجود آمدن دولت مجاهدین هم کاجیبی در قدم اول
کاجیبی در قدم اول رول داشت، دز داشت، اینمی جناهای حزب دموکراتیک خلق، یکیش در کنار یک تنظیم جهادی روان کرد، دیگه شده که جنگ فیلی. جنگ فیلی، جنگ فیلی خود دیگه مسئله. جنگ فیلی را فعلا در نتیجه این حکومت های در طول 18 سال گذشته، حکومت های بی بنیاد، حکومت های بی مدیریت، حکومت های بدون قابلیت، حکومت های حکومت های فاسد که در رأسش هم جناب کرزی سی بود، بعدش هم جناب غنی سی بود. اینمی حکومت ها باعث از این شد که در افغانستان ناامنی ها و گروه تشکر بیرتر اگرزو مکسر پاتشی. حبیب صاحبیل چې په افغانستان کې جګړه چې کوم نظر تاسو لری دایرات کړل، اصل جګړه خلقانو شروع کړې، کاجیبی شروع کړې، تر دا داخلي جګړو پورې حتی که تر اوسه پورې وګورو دوی دي. په ډېرې بخښنې سره زموږ وطني یو متل ده، و اینکه بینکه پټی شینکه. دا حبیب صاحب چې زه همیشه ستاسو په دا تلویزیونی خبري رسانۍ کې ګورم، دی فقط یو څو خبرې زده دي، قهرمان و شهید و فلان و بسم الله دان ایرو را سیاست پر پده قهرمان و شهید باند اینه که ایگی سیاست بیل تا بیل مکتب دا سیاست بیل لاری لاری تو اس راقل اخپل ناولین اخپل آقا جنایتون بشری جنایتون پر خلق و پرچم باندی آقا لار دارم دارم داشتم داشتم چی میکنی دارم دارم بگو فیلن رای حل بحران سیاسی افغانستان چی است؟ افغان ها باید یک موقف ملی داشته باشند، برای اتحاد ملی کوشش کنند. یک گروهی که واقعا دستش به خون مردم آغشته نمی بود، کشور ویران نمی کرد، مردم یتیم نمی کرد. در تاریخ افغانستان در سر سرک طفل ندیده باشی که یک دخترک شیشته به عوضی که بره مکتب بخوانه تخم می کشد، طفل شیشته گدایی می کند، طفل شیشته رنگ بوت رنگ می کند. عامل از اینکی بود در وقت خلق و پرچم که چیزا وجود ندارد، در خلق خلق و پرچم ما طرفداری خلق و پرچم نمی کنم. در اون وقت جرات زیر نداشتیم، بالتان می سوخت که در داخل شهر کابل شوید، از امون دور فکر می کردیم، فقط کارتان بیرانی و دیگه چیز نبود. زازای صاحب دی حبیب صاحب نظر دادی چی که ولسمشر له دې ویرې لري چې افغانستان به خدای مکړه بیا له هغه برخلیک سره مخامخ شي چې داخلي جنګونه دي استاد رباني د حکومت په واک کې رامنځته سوله، اوس هغه وخت هیڅ وخت دې موضوع سره نه مخامخ کېږي افغانستان؟ دلته د قدرت موضوع ده چې ولسمشر له خپل قدرته ډارېږي، ځکه خو دا موضوع بهانه کوي. بخښنه غواړم علیزی صاحب، ولسمشر انتخابي جمهور رئیس ده، او بل یو په دری ژبه کې یو متل ده، وایي سرمی آزموده را آزمودن خطا است. باور وکړئ چې دا ډلې ټپلې، دا فاشیستي سکستاریستي ډلې ټپلې، دا افراطي اسلامیون، دا د سیدقطب بو مودودي د مکتب شاګردان، دا په هیڅ صورت سره نور د اشرار نه مني. دوی ته د مجاهد کلمه، د طالب کلمه، د جهاد کلمه، دا باید د تعصب ځای ده چې دغه مجاهد مقدسه کلمه ده، جهاد مقدسه کلمه ده، او طالب مقدسه ده، دا دې خواته پرېږده. مګر دوی خو هم اسلام ته خیانت وکړو، هم جهاد ته خیانت وکړو، هم طالب ته خیانت وکړو، هم ولس ته خیانت وکړو. تاسو وګورئ چې دوی چې کله چې دغه ورځ چې دوی قدرت ورسېدل، اتم د ثور دی، تاسې یوټیوب کې دا ویډیو موجوده ده، دغه تنظیمي جهادي ډلو ټپلو چې د کابل کې جنګ وکړو، هغه تلویزیون هغه فلم تاسې وګورئ چې څنګه میندې خویندې لوڼه زامن په کراچۍ په بایسکلو باندې خپل کورونه پرېږدي، تښتي. هغه جنایتونه چې په دې هېواد کې وکړل، په تاریخ کې بشر کې په کوم هېواد کې نه و شوي. اما دلته زازای صاحب، زازای بشری خیانت ده، دلته زازای صاحب حبیب صاحب دا موضوع را دی وای چې ولسمشر چې دا ویره لري چې داخلي جنگونه برامسته کیږي، دا هیڅ اصلا دا کار نه کوي، اوس وضعیت فرق کوي، نو دی د خپل قدرت په خاطر دا خبره کوي. کوم درمان دي د ټول شورای نظر اشرار طالب پورته یوسي چې ولسمشر دی حکومت دوی ته پریږدي، درمان دي دوی تور ګورته یوسي ولسمشر سي کدا ولسمشر نوځي خبري رسانه ته هیوادوال باندې غږ وکي، یو ریفرندم وکي،
تاسو باور په خدای وکي کای یو نفر د دوی سره چک چک وي سر ماغه د دوی سمتی به دوی ته چک چکی وي اسی د خوشی مردم کوم مردم مردم دی خاور نه لاندې کړل مردم نور خلکو خیر شوی دی په دې شاعرانه خبرو باندې نه کی کی سیاست خو څه لوبي نه دي سړی څه د لوبي ورسره کې دي ماشومانو نازکې لوبي دي چې نازک بازی وسره وکي زازای صاحب یو خو دا دی چې ولسمشر باید دی استاد ربانی هغه لار تعقیب کی چې د سلامیز ډول واک خوانی ولسمشر کردی ته پری خو دا اوس مدف دغه یو څه چې ولسمشر غنی ویره باید ونه لري چې بیا دغه داخلي جنگونه رامست کی باید یو بل کس ته واک پری دی تر څو جګړه پای ته ورسیږي اول خو دې ضمانت وجود نه لري دا ضمانت څوک یې چې ولسمشر دا کار وکي اصلا زما یو وړاندیز دی خاغلی ته دا یو د دې ډلې ټاپلې اشرار دوی دی افغانستان په تاریخ کې توري چیری دی د افغانستان درې لسیزې تاریخ تور کړی ده ولسی وژلې ده ماشومان یتیمان کړي دي مهاجرې کړي دي ولس زره افغانان صرف د ترکیه او د ګریکلند ایتالیا په منځ کې په بهر کې غرق شول دي دوی له سبا تښتیدل راشد اسلامي له حضرت تویم فل قرآن عظیم شان کی رب العالمین ویلی دی چی هر مسلمان کی هر مسلمانی دیگر خود از وطن خود بی وطن کنه در روز قیامت رحم من بالای آنها نمیه دا کوم نو اسلام در دو دیر آوسته دا اوس اشرف غنی مسلمان نده دا اوس حکومت نظام نده دا اوس دا ولس چی بدی هیواد کی جوان کی مسلمانان ندی یو لکو شل زر جمعتون دی افغانستان پر پټول افغانستان کی موجود شه دول لکه چلویق زر ملایان دا المنصب کی ورکی کوم نو اسلام نه تور ته مون ته راوړي دا دي قدرت جنگ د طالبان څومره د مخکیم دا خبره کړي و چې تر هغه وخت پورې اسلامي نظام نه رامنځته شوی زموږ جګړه دوام لري مون تیر دي دوی دي د اسلامي نظام نه هیڅ څوک دي چا بار نه وړي هر بنده خپل بار خپل وړي دوی څه دي نور زموږ دي خپل ځان دي مورشه تلار شه سجدې سر کې ته توبه وباسه دغه جنایتونه دي چې کړي کې خدای دې توبه قبول کړي ته باید ملي دریز غوره کې څه چار اقتصادي خلیز خلاصې کړې دي یا ماوستان دي یا ستامیان دي یا مغه د افغانستان د ویش طرفداران دي یا د فدرالیزم طرفداران بیرته راګرځو زازای صاحب یا این امیر صادقانه بگویم یا این امیر بی طرفانه بگویم مثل آقای زازای وره اقدمندانه گپ نزنیم جمهور غنی میگه که حکومت موقت یا اگر موضوع شوم نظام ازم پاشیده میشه و همه چیز از دست میره وقتی که در رأس اداره موقت یک چهره خوب درست مسلمان خداپرست نه جنایتکارای قبلی نه جنایتکارای که به اصطلاح گورستان های دست جمیر از فرزندان مردم افغانستان جور کردن غنی آماده استعفا شوند که رئیس اداره موقت تعیین شود کابینه اش تعیین شود با حضور داشت ملل متحد نمایندای ملل متحد جامعه جهانی همسایه های ما فقط یک کابینه موقت در اصل هم یک رئیس اداره موقت رئیس موقت تعیین شوند بیاین کابل حبیب صاحب وقت کم است اینا میگه پر خودتان گفتین اینا می موضوع د حکومت استاد ربانی شد که جامعه بین ملی زمان ها بله بله چرا ایت شد جنگ خب اونجا دیگه من یک چیز میگم اجازه بدید اونجا کمبودی ها ناقابلیت ها عدم مدیریت درست از امو اداره آقای کرزی تا غنی وجود داشت که همین مصیبت آمد ما امیدوارم جنگای داخلی هدف ما امیدوارم ما امیدوارم نه وقتم تضمین وجود داشت نه اجازه بده ما امیدوارم استعفا داد حکومت رها کرد حکومت اسلامی با وجود آمد جنگ خب علایده اون مسئله بود تضمین وجود داشت اون مسئله علایده بود ولی آمدیم 18 سال حکومت دوام کرد ولی حکومت ناقابل حکومت بی کفایت چی به اصطلاح آقای کرزی بود در اصل چی آقای غنی بود در اصلش اما بعدن آل به خاطر که اختتام جنگ صورت بگیره اختتام خونریزی صورت بگیره اختتام ویرانی افغانستان صورت بگیره این دوست ما آقای زازای خود آلمان ششتن نه کدام مشکلی نه کدام وحشتی داره نه کدام دهشتی داره اونجا مصروف عیش نوش خوشگذرانی هست از دل مردم نمیایه از دل اولادی مردم که فرزندانشان کشته میشه در اینجا تک تک میشه از دل مردم نمیایه شکر از دل گرم خود گرم میزنه من میگم که جنگ اختتام پیدا کنه
خونریزی اختتام پیدا کنه، دیگه ملت ما قربانی نده، حکومت موقت به وجود بیاد توسط چهره های خوب درست مسلمان خداپرست نیکنام، نیکنامی که سابقه های کشتار خیانت جنایت نداشته باشد، زنده تعیین شود. آقای غنی قدرت به زای صاحب حکومت موقت کول از بدبختی حل کی جبی که کوم ویتامین پیچکاری کرده دم دا یو رقم تروان ده داغه پاسی که او شیر ده وی حیف دانا مردن و صد حیف نادان زیستن دا با دی خبرو باندی نکی گیده ده ده خبری که زازه رفته و آلمان رفته دیگه جای رفته دا خبری اوی خواهد پریده آقل غنی انتخابی رئیس جمهور کدام انتخابی؟ این حیوات تاسیو گوریش ده سکرده چندی کردی اردو او اردو چنده شورای نظر خواب سره برابر کرده بیرته پا خوب دروله اگر نظامی تجهیزات چې په پاکستان یو پرولل هم دې غنی بیرته د اردو ته راوړل دې کومه اردو وایي چې اردو تشکیل شو ده تا ورانه کړه ده تشکیل کړه تا ووژل دی د وژنو ممانعت کوي ته بیا هم غواړي چې بیا په دې ملت باندې اخو شي ته پخپله کوینس د وجدان ولر د انسان او انسانیت په نامه یو څه وپېژني ته لاړ شم هغه د اتم تصور هغه ته جهادي جنگونه چې چې دي سیاف دی وی خانه وشتل محقق دی بل خانه خلیل دی بل خانه مسعود دی بل خانه هغه قتل عام چې په افشارو کې دی وکو هغه به تاریخ هیر کی هغه به بیچاره مظلوم هیر کی اسی خوشی خبری دی چې دوی کوي زم دا اوسم د توایم بیام د توایم چې په هیڅ صورت سره دا جنایتکاری ډلې دا فاشیستی سکتاریستی ډلې د افغانستان ولس د پاره د منلو وړ نه دي دوی باید توپک هم پرېږدي په ځمکه سلام کړي په ځمکه که رښتیا مسلمان وي د خلکو په وژنو باندې قدرت لاسته نه راځي حبیب صاحب وایي چې موقت حکومت د جګړې خاتمه ده او رئیس جمهور دې باید لسی په لاندې راته ځواب کړي نه هیڅکله نه ده موقت حکومت براله وایي د جګړې خاتمه نه ده بیا به داسې وینې په دې هېواد کې توی شي ما خو د ټول شورای نظار په داخل د افغانستان کې حاکمه ناسته ده توپک ورسره دي ګلبدین کابل کې ناست ده یو طالب په هر پاتې د غم ورته راشي ته بیا نو سیل کوه په خدای قسم ته تخرم چې د افغانستان نقشه دی کوری د زمکه دی کوری نو ورکوي ډیر مننه کوم سلی رحم شته نه انسانیت احترام لري نه اسلامیت احترام لري د دوی نوم اخیستل زه شرمېږم خپل پاک ډیر مننه کوم زازای صاحب خدای دې خوشاله را مهراق پرم دې سر تر سی په کوته ما یک چیز خدمت شما میگم اگر جناب آقای زازای میگه که امی حکومت ادامه پیدا کنه بیا اگر مرد است ای و سایر فراری هایی که مثل زیواره شعار میتن دشنا میتن بیا اگر مرد است در داخل افغانستان زازای سپلان دیز باب کرد اگر مرد است بیا داخل افغانستان بیا همه با هم و زد طالب ها میجنگیم اگر مرد است اگر غیرت دارن اگر احساس دارن اگر جواب بشنوی نبیب سید بیاین نگریزیم جواب شعار نتیم شعار نتیم از اینجا شعار نتیم جواب بشنیم یک پدر بیچاری مسکین داشت که در سر شانه خود چپن میفروند و یه تا آمد نور که نه افتخار ها میکنه که مسات 20,000 پگی دارم مرگ از برش شرم از برش که توسط خونی مردم افغانستان این صاحب زندگی و آرگاه و بارگاه شده تشکر بیاین دعا کنیم بیاین دعا کنیم بیاین دعا کنیم خدای پامان لا لدى لمو مننا